د زړه سخوالې دا دی چې کله د انسان زړه سخت شي نو هر څومره د عبادت کوي نو هغه شان مزه ولا نه ورکي. په عبادتونو کې د ده څه لذت او سخوند نه وي. اصل کې یوه معنی د سخوالي دا ده چې د قرآن مجید او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پیدا ناغستل او دا غنه نه متاثر کیدل دا اصل کې د زړه سخواله دا دی. او دا د یهودو مرضو دا زړه سختی دل دا د یهودو مرض دی، لیکن دا زموږ د امت تر نقل شوی دی. او قرآن مجید کې الله تعالی د سخت زړونو والو په باره کې الله خیری کړی دی. الله تعالی وی فویل للقاسیت قلوبهم من ذکر الله، حلاکت دی د هغه زړونو دپاره. اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چې د صحابه کرام به دا حالو چې کله به د قرآن مجید دغه مخې ته لوستل کېدو د دسترګو نه به یې اوښکې روانې وې. صحابه کرام به سخت ژړل، دا دغه حالت و. مالک ابن دینار رحمه الله نقل دی چې ما ضرب الله عبدا بعقوبة اشد عليه من قسوة القلب. مالک ابن دینار فرمایي چې په بنده باندې د الله تعالی د عذابونو نه سخت عذاب دادی چې د هغه زړه سخت کړي، چې انسان له ذکر تلاوت ایمان او عمل صالح ولا به خوند نه ورکوي. او حدیث کې راځي د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه په روایت ته مرفوعاً نقل دا حدیث، نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تكثر الكلام بغير ذكر الله فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب وأن أبعد الناس من الله القلب القاسي. نبي أكرم صلى الله عليه وسلم فرمي دا الله تعالى دا ذكرنا على ديري خبري مكوي زكاچ ديري خبري بغیر د ذکر د الله نه دا د زړه سخواله دی. په دې سره د انسان زړه سختیږي او یقینا الله تعالی نه ډېر لري زړه هغه سخت زړه دی چې د الله نه به یو بنده ډېر لري. کم خلک چې کم خلکو زړونه دا سختی. بل حدیث ته د انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ په روایت ته هغه حدیث چې نبی علیہ الصلات والسلام فرمایي چې اربع من الشقاء، سلور سیزونه دي چې دا د بدبختی نخا ده. فاغی کی یو ده جمود العین، سترګي وچیدل، پسترګو کې اوخ کې وچیدل دا د بدبختی نه ده. دریم وقساوت القلب د زړه سخواله. دریم وطول العمل اوږد امیدونه ساتل، او اوږده اوږده امیدونه ساتل دم د بدبختی نه ده. والحرص على الدنيا، او په دنیا باندې حرص کول دا د ټول نه بدبختی نه خاده. د زړه د سخوالي دپاره
داسې کم اسباب دي چې هغه انسان کوي نو د هغه زړه سختیږي. زړه سختوالی چې پیدا کیږي نو هغه څه ډېر وجوهات دي او د هغې دپاره څه ډېر اسباب دي. په هغې کې اولنی دی هغه ګناهونه دي چې انسان څومره ګناهونه کوي نو د ده دا زړه به دا سختیږي. دویم دار غفلت عن ذکر الله، د الله د ذکر نه غافل کیدل، د قرآن تلاوت نه، د عام اذکارو نه، د هغې نه غافل کیدل دا د زړه سختوالی دی چې په دې سره د انسان په زړه کې سختوالی پیدا کیږي. دریم کثرت الکلام، چې کم بنده ډېرې خبرې کوي هر وخت کې دغه ژبه دا په خبرو باندې جاری وي نو په ډېرو خبرو سره هم د انسان دا زړه سختیږي. څلورم کثرت الطعام، چې کم بنده او کم انسان ډېر خوراک کوي نو په دې سره هم د انسان زړه سختیږي. او پنځم دار کثرت المنام، چې کم بنده ډېر خوبونه کوي نو دا ډېر خوبونه کول دا هم سبب د زړه سختوالی دی چې په دې سره د انسان زړه دا سختیږي. او شپږم دا د کثرت المخالطت، شپږم کثرت المخالطت وي د خلقو سره ډېر زیات ودرېدل او د خلقو سره ډېر ګډون کول، هر وخت کې په مجلسونو کې ځان شاملول، چې هغه د دنیا ډېر مشغولتیا وي او په هغې کې دی لګیا دی هر وخت کې مصروف وي، دا هم د زړه سختوالي دپاره یو اهم سبب دی. چې کم خلک دا قسم کارونه کوي نو د انسان په زړه کې به دا قسم دا سختوالی پیدا کیږي. یعنی دکاندارانو سره په هر وخت کې ځان مشغوله کول دا هم سبب د زړه د سختوالی دی. او پکار ده چې د علماو سره هم دوه درې ځله ناسته پاسته وکړي او د هغه نه دین خبرې زده کړي او د هغه د دین د خبرو نه خبر شي نو دا به د هغه دپاره ډېره لوی فایده وي. دا قسمه اسباب دي چې دا په وجه باندې د انسان زړونه دا سختیږي. د دې د اسبابو د ختمېدلو بهترین علاجونه څه دي چې هغه انسان اختیار کړي نو د هغه په وجه باندې به د زړه دا سختوالی ختم شي. د هغې دپاره ډېر اسباب دي، په هغې کې یو دا ده چې کثرت ذکر الله، د الله ذکر ډېر ډېر کول، په دې سره به د انسان زړه سختوالی دا ختم شي. دویم دی کثرت ذکر الموت، د مرګ ډېر یاد کول، چې کم بنده مرګ ډېر زیات یادوي نو د انسان کم زړه سختوالی دی دا به الله تعالی ختموي. او درین دار الاطلاع علی القبور، قبرونو ته ډېر زیات تلل، او د دې دپاره تلل دار سنت عمل هم دی چې هلته کینی او دی دا ووایي چې دلته د کم قبرونه دي نو دا زمون په شانتي انسانانو زمون په شان به ژوند کوو، وس هغه خلق نشته او په دې قبرونو کې پراته دي. دغې دپاره تلل یو قسم عبرت دپاره تلل، نو چې کم خلق قبرونو ته ځي او هلته خپل مرګ را یادوي نو په دې سره هم د انسان زړه دا سختوالی دا ختمیږي. بل قرآن تلاوت کول،
پخیشتہ آواز سرا دا هم د زړه د سخوالی بهترین سبب دی چې الله به د زړه سخوالی دا ختم کی. حدیث کی راځي چې ان القلوب تصدأ کما یصدأ الحديد قیل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم وما جلاؤها قال تلاوة القرآن و ذکر الموت. صحابه تپوسو کو چې ډیر زړونه دي هغه ته زنګ لګي لکه څنګه چې وسپنې ته اوبه ورسي چې وسپنې ته اوبه ورسي نو وسپنه زنګ شي نو دغه شان زړونو ته هم زنګ رسي. صحابه تپوس وکړو چې د هغه دپاره علاج څه دی نو وسپنې دپاره خو علاج رېګمال دی هغې باندې خو به صفا شي خو د زړونو دپاره رېګمال څه دی د هغه دپاره صفایي څه ده. نو الله رسول صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل تلاوت القرآن د قرآن تلاوت ډیر ډیر کوئ و ذکر الموت عمر ډیر ډیر یادوئ. یو صحابي د نبی علیه الصلاة والسلام د زړه د سخوالي شکایت وکوئ د الله رسول زما زړه ډیر زیات سخت دی. نبی علیه السلام ورته وویل اطعم المسکین مسکینانو له خوراک ورکړه وامسح رأس الیتیم یو یتیم په سر لا د یتیم په سر باندې لاس راکاږه یعنې د شفقت لاس پرې راکاږه او شفقت په نظر ورته وګوره. او ابو درد رضی الله تعالی هغه فرمای چې اتباع الجنازه چې کوم خلک جنازو له ډېر زیات دي نو په دې سره د انسان زړه د سخوالی ختمیږي. و عیادت المریض و اطلاع القبور د مریض عیادت کول په دې سره د انسان زړونه دا بالکل صفا کیږي او د زړه سخوالی دا ختمیږي.